چه رسول الله صلى الله عليه وسلم د زید کور تا ورغه زید پکارو اغا ونا پکور کی او د زینب چه د زید خزوا د هغی په کور باندې پرده لگی دلیوا اغی لمبلیو بربندوا نو هوا پرده او چتکړه رسول الله ولیدا خوخه شوا نو بس بیای چل ول جوړ ک ځان ته نکاح زنی ماجونیا نری زنی کیسو گو مولا او زنی لگل بگل دا اغی داوی چی داو سر نبی چی ریا مخی نمی نپی او پوی پا حدیثو کی دار آگی دا خبری چی سو کئی وی دا دا اغا چان سادیری گی او دا اغا سو کئی چی جاہل انسانی او دا نبی دا اسمت نری خبر دا پا حدیثو کی نشتا ہے دا دا سی خلقی کئی لکسنگ چی دے دے لگ د دې د وجنا څوک چې دا خبره کوي کنه چې دسې وي یو سلی رسول الله وی د کور نه راووت د زیات کړه ورغې او د زیات وی نعوذ بالله من ذالکه د کوپر نه قل کول کوپر نه لګ وی د زیات بی بی چې دی لامبل او د رسول الله په نظر ولګېد او د رسول الله سره عشق پیدا شو او دا یې سوچ چې دا به کله طلاقې چې زه یې په نکاح دا خبره غلطه ذکر ده دا خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو ترور لروا ابن کثیر ویل لی دلی و مخ کی شل زل او چکه مخ کی وسره نکاح کوله پاغه وخت کی چاته منه کوله او از خود بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه ستر نہ کا نو مالمی کی دا چې دا ځنې خلق دی شان د نبی چې دی هغه سی بدنامه ایل د دې د وجه نه روح المانی وی ولل قصاص فی هذه القصه کلام دې دې کې څه قصو ګرمولا چې قصې کوي مناسبه دا ده چې دا چې دی دا بیخي د سره قبول نه کړی شي ګورئ دا جاهلان دي چې داسې خبرې په نبی پورې څوکوي لږ نو دې دی کې بنا تخفی معنی به څه کوي لکه تخفی پی نرسکا تا پټ ساتلو په زړه کې هغه خبره چې ته الله یې ښکاره کوي چې هغه نکاح ده نه ستا زړه کې دا وه چې ما ته به الله وایي چې دا په نکاح کا او بیا به ما پسې خلک خبرې کوي لږ دا وروسته ته کې پې دلیل دی وتخشه الناس ته د خلکو نه یېرېدلې څنګه چې خلک به راباندې بیا تانونه کوي لږ خو الله ډېر لایق دی چې ته ویرېږي د هغه نه قرآن کې په نوم باندې صراحتن چې الله ذکر کړی په صحابو کې صرف یو زید دی لږ دې دی کې اول په موصولاتو سے ذکر کئے اور اس سے چکم دے بیا اللہ وی فلم قضا زید من ها و ترا بے ولنم سریح ذکر کئے کرا چی پورا کو زید دینا و ترا پل حاجت لا سا حاجت تے پلے دیکھی ایتھا اللہ قہا طلاق والا ورکر قطع در سمانہ کرے او یاد اسی نا چمرات تیرے نا محبت او خپل خواہش تے اگر تیرے پورا کولک داغا و سر نور امین نوا او نور داغی نا خپل حاجت نا پورا کول لگ زنی روات تو ندسی معلومی زینب وی چی ما با تیزان نا منکا خو صرف دومره چی آغا اللہ زمان مستغنی کلے ولگ نو سید آنا چمرات تیرے دیکھرے دو وطر مانا دے دیکھ سر یعنی حاجت تیرے پورا کو یعنی طلاق ولا ورد چکلے عدت پورا شو رسول اللہ زید ورو تویلے تلارشا او تو توایا چی زدی رسول اللہ را لے گلے ما چی دنکا دپا ابن کثیر وی دا زید بیر تزکر آلے گو چی دا سو کونا وی چی دائی گی ندن پزور بانی اخیستی دلگ او بل دار کده دو تر بیر تر سمیلان پیدا کی گی نو چی هم داغی رو جنو تویلی چی زد تپ خفلان دو توا زید ویز چی رانا منو دی اوڑا اخکل زینب ماو تا ما مخبل تر توارا ماو تویلی چی رسول اللہ دسی را لگلی نو ما تا زینب ویلی زی او کار نشم کولی سو پولی چی ما دا خفل رب سا مشورا نی کری استخارا می نی کری نو چې دا مانزه ته استخاری د پاره پاتې ده نو بس رسول الله راغله څنګه راغې زوجنا کها الله دا مخکې نه نکاح تړلې ولا نکاح یې ولا کړې
منگا پنکا درکنا تا تا ہا دے زینب لا دیکھے ولی تے صورت نہ اوپر دے کے لگ دیکھے گواہان تم صورت نہ اوپر دے او دا غنی کان چدا دا اسمانونو د پاسه دا نکا تر لشه دا عرش د پاسه دا تای زینب بزک نبی صلی الله علیه وسلم تویلی د الله پیغمبر استاد د ټول خزنا زما یو دری خصوصیتونه دي کمالات چې هغه ستا په نورو ښځو کې نشته او زه په دې خبره باندې نازم کوم زما یو کمال دا دی چې انکحنیک الله زه دله الله چیرې تعالی درکړی ما پی سمای بره درکړی په نکاح یې دله پاس زما نکاح بره شو د نورو خلکو نکاح چې ده نو هغه چیرې خپلوانو تللی ده زما او ستا نکاح الله تللی ده یو دوی مدار زما استانی کم یو دی عبدالمطلب دکه دا دوانه د ترور او د ماما زامونو لگ رسول الله الهی د ماما زوی لگ او زینب چې ودای د ترور نور واغو میمیلو درې مدار زما استا په منځ کې سفیر چیرې دا جبریل علیه السلام دا کمالات د بل چانه ولګ زوجنا که همن په نکاح درک دای ولی پنی کاوال کللی که لای کون علی المؤمنین حرج دیر پارا چی نشی پا مؤمنانو بانی تکلیپا پا بارد بیبیانو دا متبنگانو دا رواج ختمو الگوار